تښتېدلې یم، زه به تاڼې ته تلم، زه به تاسې له راتلم. زه چې تښتم زه خو د دوی د ناکړدو نه تښتم چې غلط کارونه راباندې کوي. ګرانو کتونکو، علم خان شیرپوست تاسو په خدمت کې حاضر دی او دا مهال موږ د روژه ماتي نه پس دا ریکارډینګ کوو. دې زنانه د روژه ماتي نه داسې 15 منټه مخکې کال وکړو. څو ورځې وړاندې موږ د دې چې کوم دی نو ریکارډینګ کړو او د ترنو پولیس سټیشن کې دې راپورټ کړی دی په خپل خاوند باندې. قبل از وخت موږ اسم نشو ویلی. هغه خلک خو په دې خله څه موقف ورکوي چې څه وجه ده، خو اوس دا وایي چې یاره زما راپورټ درج نه شو او د هغوی راپورټ درج شو. هغې کې دا دي چې یاره زموږ د کور نه غلا شوې ده او هغه ته وړې ده. د دې اوس 15 بچي دي او دا در په در ده. نو سخت ژوند دی. ولې دا سخت ژوند دی؟ دا خو به دې ځان ته یا سخت کړی دی او یا دا سخته ده. څه شو؟ تاسو چېرته لاړې؟ ته چې هغه ورځ تاڼې سره خبرې وشوې نو تاڼې والا بیا ماته وویله که نه چې زموږ به بیا تا پسې مرینګ وکړو، هغوی پسې به مرینګ وکړو، نو ستاسو خبره بال کړو. د هغې باوجود هم بیا زه په تمه هېڅ هم پکې ونه شو. پرون د هغې نه بعد هغوی راپورټ کړی دی، نن دا د دغه والا ګرځي او زما تپوس نه کېږي، نه زما د راپورټ پته لګي. زه به خودکشي وکړم، زه خو نوره دوی هسې بې ستنګه کړی یم، نه مې ښه کړی یم نه باد. او خپل خاوند دی وی غلط کارونه کوه، زه ورته وایم نه. په خپله سمګلري کوي، بچي م رانده دې په وجې ایثار کړي چې ګینې زه به تا ګرځوم، زه به په تا مزدوري کوم. د دې د وجې ما خپل کور پرېښی. دوی په د هغې باوجود کله څه وایي او کله څه وایي. بیخي زه نوره په ژوند تنګ یم. زما کومه لار ده؟ نه مې د راپورټ پته لګي. د ترنو په تاڼه کې زما مور په خپله راپورټ کړی چې دا خاوند به ما پسې راته کله به یې تماچه راوړه، کله به یې واله ټکول کول. هغې په خپله راپورټ وکړه چې هسې نه دی په تا روان غزارونه کي. هغه هم د مور مې او د یوه خور مې چې کومه ده او د خاوند مې یوه سلا شوې ده. هغوی د دوی دا گیم دی. بله ورځ یې پردي خلک یادول، یا به دوی له د هغوی نه ډیمانډونه کې پیسې به ترې وله غواړي. کوني نو ژوند به دې دغسې در په در وي. زه ورته یم زما ژوند در په در ښه دي، سوال به وکړم خو ستا خبره به کله نه منم. اوس یې دا دعوه کړې ده چې دا تښتېدلې ده. نه زه چا سره تښتېدلې یم، نه دې خدای د تېښتې وس راکوي. زما 15 بچي دي، د ما نه 15 بچي د دې د وجې ایثار کړي چې تا به زه په غلطو پسې ګرځوم. زه درته زیم ښیم کوم ځای کې چې دې ما سره اوسېده. یو صدر صاحب دی، دا هغه ماته وویله چې ته به دا پلان کې کار کې دی، لږ نه به ته 10 لکه روپۍ ته به پرې دعوه وکړې، موږ به یې ترې والو. ما ورته خدای دې ما له دغه وس نه راکوي چې زه به داسې کوم. د هغه نه دې خاوند مې 12,000 روپۍ زما په سر اخیستې وي چې کوم ځای کې ما سره خاوند اوسېدلی دی، همغه ځای له به م بوځم او په خپله یې وګورئ چې په ما پسې پولیس والا ګرځي. زما تپوس نه کېږي او د هغې کېږي چې سړی دی د هغه منلي سره دې وخت کې مور پلار ملګرتیا نه کوي، وروڼه در سره ملګرتیا نه کوي. ما وختي رور ترینګ کړی دی. ما ته مې رور ویل دا څه چل دی؟ مې ویل والله کو ته خبر یم. ویل موږ خو څه چل دی چې کور دې پرېښی دی او بچي دې پرېښي دي؟ نو دا د دغې وجې نه چې خاوند مې وایي غلط یې کوه، غلط یې خو غلط کوه، غلط یې کوه. زه به درته لار درښیم ته پېزه، زه به په تا مزدوري کوم. هغه سړی زه یم که سړی هغه دی. زه ورته یم سوال به وکړم خو دله غلطي نه کوم، پردې خدمت به دله وکړم. د غېږې لور مې ورانه هغه ورځ ما ویلي دی، نن یې مې هم چې رانې په بهانه بوتلې ده. ما ته د یو لار خو کوني زه به خودکشي وکړم. ولې بچي چاته نه یادېږي؟ نو خل به څه وي چې ته در په در یې او ته څه ویل غواړې؟ زه دا یم چې زما د تپوس وکړي چې بس زه خو نوره تنګه شوې یم. دوی نوره زه په ژوند تنګه کړم. د راپورټ زما څومره وخت وشو په کومه ورځ چې ما راپورټ وکړو زه تاسو له رالم. ما درته ووي ما نن راپورټ کړی دی، د هغې نن سویمه ورځ د هغې باوجود هغوی پرون راپورټ کړی، نن یې تپوس وشو. د ترنو تاڼې والا د پېښوره پورې رسېدلي په یو په بل پسې رنګونه کوي ګرځي او زما تپوس نه کېږي. زما راپورټ څه شو؟ تا پسې ګرځي؟ ما ته د یو لارو خو یا وایي چې ته چا سره تښتېدلې. زه چې تښتېدلې یم زه به تاڼې ته تلم، زه به تاسې له راتلم. زه چې تښتم زه خو د دوی د ناکړدو نه تښتم چې غلط کارونه راباندې کوي. اوس پولیس تا ته څه وویل؟ تا پسې ګرځي؟ پولیسو ته یې ویلي چې دا تللی ده او دغسې دا خو په خپله سمګلري کوي او زه خو دغه کارونه نه کوم. زما د یو لار وځي ځکه چې نوره زه په ژوند تنګه شوې یم. بچي م چې روړل دا دومره ژوند ښه ښکلې تېر شو. هغه په والو په ټکولو باندې دغسې تېر شو چې دا به نو بار به چې به راغی زه به یې والم ټکولم. ما ته به یې ویل رور به یې راته ویل به چې دې راشي زمونږ ټوله شپه شوګیري تاسو والو ټکول کوئ. ژوند تېرېده بیا مې هم تېرو خو داسې خو نه ده که نه چې دا په جیل کې شو دا واپس راووت او دې ما ته وایي چې نه اوس ته هم دا لار اختیار کولی.
دا تا سره چټۍ داسې دا چټۍ دا د دې روجې نه مخکې وواله ما ته ویل دغسې ویلو زه په پېښور کې کور نیولی و هغې کې به را سره اوسېده ما ته ویلو زما ورته ویل میل زه نه ځم راګیره کړم دغسې ووالم چې اخر دا بېهوشه یې کړم MMC ته یې وړم دا زما هغه چټۍ دي دا زه یې داسې کړم چې بیخي ښه د رپورټ زما څومره ورځې شو زما د رپورټ پته نه لګي زما رپورټ څه شو ستا خویندې شته زما خویندې شته دوی کې څوک کردار نه ادا کوي نو دغه خو زه هم ویم که نه هغوی به هم په سلی اوس زه دې ته دغه یم چې ګوره تاڼۍ والا ما چې رپورټ کړی دی هغه په ځای پروت دی پته هم نه لګي چې څه شو کوم ګوټ ته به یې غورځولي خدای خبر شه چې تاڼۍ والا پیسې اخیستې دي خو څه چل یې کړی دی چې هغوی نن په دې کې دغه شروع کړی دی زما د رپورټ هفته وشوه د هغې پته نه لګي ما ته د یو لارو خو زه خو نوره تنګه شوې یم په ژوند زما خو واړه واړه بچي دي هغې هم رانه جدا کړي دي ته ټوله ورځ چېرته ګرځې چېرته هم دې کله یو ځای کې خدمت کړی او کله بل ځای کې چېرته ګرځم دې دوران کې وروڼو سره او پلار سره چې ورور سره مې وختي رابطه وکړه ما ته ویل دا څه چل دي ما ورته ویل وایم زه هم نه یم خبر وي دا دوی څه شر مول اخیستي دي ویل د دې د لاسه مونږ کلي ته نشو تللی مې ویل زه مریان یم ویل زه خو چې راتلم ګوره زه تا سره رالم ما سره پیسې هم نه وي تا زما کري ورکړه وي یا نو مې ویل اوس دوی څه غواړي دوی څه وایي وایي دغه خو مونږ هم وایو چې دوی څه وایي نو اوس زه څه وکړم ما ته خو یو لار وښایې یا به خودکشي وکړم ځان به مړ کړم دغه مې لار ده دوی سره زما وس نه کېږي ځکه چې د دوی وس ځکه کېږي چې دوی پردی ماړې داړې کوي او خوري جیبونه کې اچوي پولیس والان پې ساتي ورسړي زما خو دا په وس کې نشته چې زه داسې وکړم نه زه داسې کوم ما چې ژوند در په در کړی یم د دې د وجې مې کړی دي کله دا سوچ نه دی کړی روژه ماتې چې کوې چې بچي را سره یې خاوند را سره یې نو زما روژه ماتې څه یي دقسې جړۍ او فریاد نو چاته یې وکړم یو د خدای نه بغیر مور پلار نه ولې ته داسې دغه لکه دې کې سوال دا دی که نه هغه په سلا ده که نه څنګه دا په سلا چې تا به اړه پوښ کړي یا به داسې چاله مې اړه پوښ کړي نو بس صحیح ده زه به خو غلطې نشم کولی خودکشي به وکړم ځکه چې زما مور هم دغه سره په دې سلا ده زما خور هم دا دغه صدر صاحب هم دی کوم چې ویل 10 لکه روپۍ وکړه 12,000 روپۍ زما په سر زما خاوند واخیستې اوس هم هغه مخیله به اوس هم هغه کور اوس هم پروت دی کوم کې چې دې ما سره اوسېده زه ما له خو بله لار نه راځي سم نشم ویلی خو زما د یو طرف ته لار وځي د ترنو تاڼۍ والا دي هغوی خو د سره چې پرون هغوی زما د رپورټ د پاسه دوی څنګه رپورټ ته اخیستی سره کور جوړی د دې د پاسه به سره زه څه کور جوړ کړم ما خو ورته ویلي ده به ویل زه دې پرېږدم ما به هر څه دې مني چې به تا ښه خیال ساتي او ذمهوار به مې تاسې صحیح ده نه به دې وخي نه به دې ټاکئ دا کوم چې بده بې شرمي د 14 کاله ما سره په دې وشو 14 کاله داسې یو وس خو نه ده نو زه م انسان یم نو صحیح ګرانو کتونکو تاسو د دغه خوراکي دغه خبرې اورئ زه بیا وایم چې د دې الزامونه دي موږ دا نشو ویلی چې هغې طرف ته څه دي خو هغوی راللو په دې هکله باندې خپل موقف ورکوي چې حقیقت څه دی خو د موقف ورکولو نه پس دغه یوه خبره چې زه هغه رور ته هم ویم د دې د مور پلار ته هم ویم چې دا خبرې پړم اخلې د دې د روژه ماتې نه مخکې زه درغلم زه به وي دلته ناست یم داسې دې وي که نه داسې مې زه راتلم خو بس تاسو ویل مه راځه د دغې وجې نه بیا هم زه راغلی وم دلته ګرځېدم دې دا دومره وخت دلته کې تېر کړ روژه ماتې دې څنګه وکړو دغه خدای ته علم خو د روژه ماتې وخت کې بس مونږ کور ته لاړو مونږ ورته دا ټایم بس نه دی ولې 15-20 منټه پاتې و دې وی زه به دغه نیمه ګنټه کې در رسمه دې ځای کې یم نو دا روژه ماتې نه پس مونږ دا ریکارډینګ کوو ترنو پولیس ته هم وایو چې کېنوه او دې کې کلک لیکلو کې ما هم روغ غواړئ چې منځ کې څه دي دا خو به د هغه ځای نه پس په پته لګي چې آیا دا کمې خبرې کوي د حقیقت دی او که نه خو ناسته په کار ده زه هغه ورور ته وایم چې دا یو تورسرې ده داسې یوازې در په در یې مه پرېږده دا د خپلو دې مسلو د بچو د په مخه راغستې ده نو دا کور روغول په کار دي او خو نه روغې نو بس ورته یې خپله لار وکړه بس
خپله لار به وکړي، خو چې خپله لار هم کوي نو بیا به ورته بچي پرېږدې څوک چې کور ورته ته پرېږدې ته وایې چې ماتې ما کور د مستۍ نه پرېښې کړو د مجبورۍ نه. زما دا خوښه ده چې زه در په در ګرځم. نو دا ستا 5 بچي ته بیا څنګه ساتې؟ اوس پلار سړي دي بچي که نه؟ بچي خو چې دا په جیل کې و بچي دا اخیستي ما سره یو د غېږې لور مې وه. چې په جیل کې منو ګوره بچي ساتل ته سوچ وکړه چا ساتل؟ ستا خاوند ته وایې که نه یو نه هغه په څه ساتلو؟ پلار یې سمګلري کوي په دغې ساتي. ته نو ګوره پارسي چې ساتي که نه دغې سره خو ستا کار نشته دی که نه، خو ستا بچي ساتي که نه ته چې په جیل کې منو بچي تا سره نه و هغوی سره یاره یو لور یو زوی ما سره و بیا پلار راغی ما ته ویل زیره څه چې هغه په جیل کې و نو په ته چېرته وي؟ زه مور کاره چېرته مور کاره هم که نه نو بچي تا نه راوستل یو لور یو زوی ما سره و بیا پلار راغی ده به ما ته ویل ته مه ځاسې نه چې بیا په مونږ باندې دغه وکړي دا څه ورته وایي دا شهادت ورته کو څه ورته وایي چې هسې نه چې ته په مونږ باندې سیډي کې چې دوی دا کار کوي. د دغې وجې نه زه کور ته نه بوتلم. ګرانو کتونکو الله علم خو ګرانه ده ډېره ګرانه ده چې څنګه دغه خوراکي خبرې کوي نو د دې دغه بچو پسې خو اولاد ډېر خوږ دی د مور د غېږې نه بچي لرې وي ډېره ګرانه ده. نو دغه خاندان ته وایم ښه نامې ګرامي خاندان دی او دغه موږ دا نه وي د دې الزامونه دي موږ دغې خبرې سره لا اتفاق نه کوو د هغوی موقف هم پکار دی او د موقف نه مخکې چې دا کور روغ شي نو دا به زموږ دپاره ګټه وي. نو ترنو پولیس ته زه بیا وایم چې دې کې غوري شي او موږ ته توجه وکړه. تا چې پرې راپورټ کړی ته راپورټ کې تا څه ویلي؟ راپورټ کې مو هم دا خبرې کړې وي ورته مې ویلي دي چې دقسې زه ویل تا تښتېدلې مې نه چا سره تښتېدلې ما نه چا سره ځم زما بچي شته. هسې الزامونه په خلکو د پیسو دپاره مه لګوئ چې تاسو په خلکو الزام ولګوئ تاسو له پیسې. پولیس ته تا دا خبرې وکړې؟ پولیس ته ما دا خبرې وکړې ما ورته ویل چې زما دا خو راپورټ نه شو که نه تا خپله صفۍ وکړه که نه هغوی خو لیکلي وکړل ما ورته لیکلي وکړل که نه ګوره تا دا ویلي چې یاره زه یې وښلې ما تا دا ما ویل چې ما وخي ټکۍ راته وایي چې داسې داسې کار کوه غلط کارونه کوه په خپله سمګلري کوي. زما مور چې اوس د هغه په طرف ته کوم ټایم کې دی په ما پسې راته او تماچې یې راوړې والو ټکول زما مور په خپله راپورټ ولیکه په خپله لاړه. اوس هغوی چې کوم دی نو هغوی څه راپورټ کړی دی؟ اوس هغوی دا راپورټ کړی دی چې دا چا سره تښتېدلې زه چې تښتېدلې یم زه به تانې ته ورتلم او د کور نه اغلام کړی ده او د کور نه اغلام کړی ما غلا په څه وکړه تا سره څه ته چې خدمت وکړې په هغې باندې خپل ځان ساتې نو صحیح کو چا 100 راکړی چا 50 راکړی او د بل د لاس په څه ورکړی. ډېره ګرانه ده واقعي دا ونیسه ځان سره. ګرانو کتونکو فیصله په تاسو غلطي چا کې ده خو زه خو دغه ورور ته وایم چې زما په ذمهوارۍ باندې دا کور روغوي نو کور روغ کې دی کې پیدا د الله پې خوشحالېږي ښه موږ په دې کې جرګه کوو دا د خپله کوره کې ډېره مننه خوشحاله وباد.